سلام د شرق تلویزیون قدرمنو لیدونکو وخت مو په خیر پام راګرځوم د افغانستان سیمی او نړۍ تازه خبرونو ته خو په پیل کې د سو مهمو خبرونو سر ټکی د کلیو بیا رغونی او پراختیا وزارت یو کلن فعالیتونه او لاسته راوړنې دا وزارت وایي تیر کال د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د اوبو سل کوچني بندونه او چیکډمونه ګټې اخیستنې ته سپارل شوي. ننګرهار کې له خصوصي پوهنتونونو څخه د فیسونو د کموالي غوښتنه په دغه ولایت کې ځوانان د خصوصي پوهنتونونو د فیسونو د کموالي د غوښتنې ترڅنګ د معیاري زده کړو په برابرېدو ټینګار کوي. د سالنګ لوی لارې وضعیت مسؤلین وایي د دې لوی لارې پاتې چارې یې په دریو برخو کې پیل کړي دي. کابل کې د پاسپورټ لوی ریاست لپاره آنلاین نوملیکنې پیلېدل. دغه ریاست وایي ټول هیوادوال کولی شي چې په کابل کې د پاسپورټ اخیستلو لپاره د آنلاین غوښتنلیک له لارې نوې نوملیکنه وکړي. او امریکا له اوکراین سره د پوځي مرستو نوې بسته اعلان کړي. اوس هم بشپړو خبرونو ته مو زه سریا سروري هرکلی کوم. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت وایي په تیر یوه کال کې د هیواد په کچه د 1 میلیارد افغانیو په ټولیز ارزښت د اوبو رسولو 268 پروژو د پلي کیدو په پایله کې 1,525,400 کسانو د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی پیدا کړی دی. د دوی په خبره د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې د 426 میلیون افغانیو په ارزښت د اوبو د سل کوچنیو بندونو او چیکډمونو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوي. چارواکو دغه څرګندونې د خپلو یو کلنو فعالیتونو او لاسته راوړنو د تشریح په پروګرام کې د رسنیو استازو ته وکړې. د کلو بیا رغونې پراختیا وزارت مسؤلینو د یو کلنو لاسته راوړنو د تشریح پروګرام کې وویل په تیر یو کال کې د هیواد په کچه د 1 میلیارد افغانیو په ټولیز ارزښت د اوبو رسولو 268 پروژو د پلي کیدو په پایله کې 1,525,400 کسانو د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی پیدا کړی دی. د دوی په خبره د اوبو رسولو د 179 پروژو چارې دوام لري چې په بشپړېدو سره به 426,914 کسان د څښاک له پاک اوبو څخه برخمن شي. د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت د هیواد په 24 ولایتونو 149 ولسوالیو او 251 کلیو کې د څه باندې 1 میلیارد افغانیو په لګښت د یونیسف دفتر په مالي مرسته د پاکو اوبو رسولو 268 پروژې پلي کړي دي چې په نتیجه کې 1,525,400 تنه اوسیدونکي د څښاک له پاکو اوبو څخه برخمن سوي دي. یادو مسؤلینو وویل په وروستي یو کال کې په بادغیس، بغلان، بلخ، پروان، پکتیا، زابل، سرپل، فراه، کاپیسا، کندوز، نورستان، نیمروز او هرات ولایتونو کې د 426 میلیون افغانیو په ارزښت د اوبو د سل کوچنیو بندونو او چک ډیمونو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي. همدارنګه د یادو وزارت د مسؤلینو په وینا په دې وروستیو کې د 23 ولایتونو په 150 ولسوالیو کې په سلګونو کیلومتره سړکونه جوړ شوي او په بیلابیلو ولایتونو کې د 380 کیلومتره سړکونو د جوړولو چارې دوام لري. د هغوی معلوماتو له مخې د بدخشان ولایت په وخان ولسوالۍ کې د 50 کیلومتره سړک د جوړولو چارې هم دوام لري چې دغه سړک افغانستان له چین سره نښلوي. د وخان د سړک پروژه چې د هیواد په سطح مهمه او حیاتي پروژه ده، له نیکه مرغه د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت په دې وتوانید چې د چین هیواد تر سرحده د دې سړک د احیا چارې ورسوي. د بدخشان ولایت په وخان ولسوالۍ کې له بزای ګمبد څخه د چین هیواد تر پولې پورې د شاوخوا 50 کیلومتره په اوږدوالي د دې سړک چې افغانستان له چین هیواد سره نښلوي او زموږ د هیواد لپاره اقتصادي ارزښت لري، د احیا چارې پیل سوي وي او دا دې له نیکه مرغه په کامیابۍ سره سرته ورسېدي.
د وزارت مسولینو د خپلو خبرو په دوام وویل نیمروز کې د کش ستار بند د جوړولو پروژې د امکان سنجونې مطالعه او د فراه ولایت ګلستان ولسوالۍ کې د اوبو بند د ډیزاین چارې روانې دي چې په نږدې راتلونکي کې به یې ساختماني کار هم پیل شي. د یاد ولایت مسولینو زیاته کړه د ګلستان ولسوالۍ د اوبو بند 140 میلیونه متر مکعب اوبه زیرمه کوي چې په چخانسور، خاشوت او د لارام ولسوالیو کې په ټولیز ډول د 14,000 هکټاره کرنیز ځمکې د خړوبولو وړتیا لري. تاسو معلومات لري چې دا پروژه د شاوخوا 2 میلیارد افغانیو په ارزښت تطبیقیږي. دا هم د هیواد په سطحه یوه حیاتي او لویه پروژه ده. نوموړی بند زراعتي دی، د برېښنا تولید ته جوړ دی، د ځمکې لاندې اوبو د ریچارج لپاره او هم د څښاک د اوبو لپاره کار ورکوي، چې د مطالعې او د ډیزاین چارې عملا روانې دي، بلکې په خلاصېدو دي. د ډیزاین په خلاصېدو سره به کارونه عملا پیل سي ان شاء الله تعالی. همدارنګه د کلو بیا رغونې پراختیا وزارت زیاتوي د بادغیس ولایت په قدس ولسوالۍ کې د 2.5 میلیونه امریکایي ډالرو په ټولیز ارزښت د اوبو بند جوړیږي چې د دې پروژې په پلي کېدو سره به 1400 هکټاره کرنیز ځمکه تر اوبو لاندې او د سیمې اوسیدونکي به هم د څښاک اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. د یاد وزارت په وینا د 315 میلیونه افغانیو په ارزښت د قلیناو د اوبو رسولو شبکې د جوړولو چارو 85% پرمختګ کړی چې د دې پروژې په بشپړېدو سره به د سیمې 15,000 اوسیدونکي د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. د بادغیس ولایت د قادس بند او همداراز د بادغیس ولایت د قلعینو شبکه ده. د 12.5 میلیونه ډالرو په ارزښت دغه د قادس د بند پروژه تطبیقیږي. د زراعت لپاره ده چې 1400 هکټار ځمکه خړوبوي، د څښاک اوبو لپاره هم کار ورڅخه اخیستل کیږي. د ټول قلعینو ښار ته څښاک اوبه له همدې سرچینې څخه ورکول کیږي. یا د پروژه د قادس سند د اوبو د مهارولو، د سیلابونو د مخنیوي، د قادس د اوبو سرچینو د قوي کولو او د کاریزونو د بیا راژوندي کولو، د چینو تازه کولو او همدارنګه د قلعینو ښار ته د اوبو رسولو، د شپږ حلقه څاګانو د تقویت لپاره ارزښتناکه ده چې اوس مهال یې 40% چارې پرمخ تللې دي. د کلو بیا رغونې او پراختیا وزارت د معلوماتو پر بنسټ د 15 میلیونه افغانیو په ټولیز ارزښت د کندهار ولایت په سپین بولدک ولسوالۍ کې د 15 کیلومتره استنادي دیوال جوړولو چارو 95% پرمختګ کړی دی. د ټولګټو وزارت مسؤلین وایي د سالنګ لوی لارې پاتې چارې په دریو برخو کې شمالي سالنګ، جنوبي سالنګ، خنجان او دوشي په مسیرونو کې پیل کړي دي. چارواکي په سالنګ کې له موټر چلوونکو او همداشان له مسافرو څخه غوښتنه کوي چې د دې لویې لارې د کار تر بشپړېدو پورې دې له زغمه کار واخلي. بلخوا موټر چلوونکي او د دغې لویې لارې مسافر د سړک د جوړېدو له امله خوښي څرګندوي او له اسلامي امارات څخه مننه کوي. د افغانستان د ټولګټو چارو وزارت وایي چې دا سالنګ لوی لارې پاتې چارې په دریو برخو کې شمالي سالنګ، جنوبي سالنګ، خنجان او دوشي په مسیرونو کې پیل کړي دي. د ټولګټو چارو وزارت ویان محمد اشرف حقشناس وایي د سالنګ پر لوی لارې باندې د کار د خطر سراوي لپاره د سنبلې میاشتې له لومړۍ نیټې څخه یاد لار د هر ډول لویو باروړونکو موټرو پر مخ تړل شوې. خو حقشناس زیاتوي کوچنیو مسافر وړونکو موټرو ته یې بدیله لار لټولې او کوچنی موټر چلوونکي کولای شي چې له دواړو لورو تګ راتګ وکړي. د ټولګټو چارو وزارت ویان په سالنګ کې له موټر چلوونکو او همداشان له مسافرو څخه غوښتنه کوي چې د سالنګ لوی لارې د کار تر بشپړېدو پورې دې له زغمه کار واخلي. شورای سالنگ ها یک از شوراهای مهم و حیاتی افغانستان است. وزارت فواید عامه امارات اسلامی افغانستان کار باقی مانده این شورا را در 3 بخش، سالنگ شمالی، سالنگ جنوبی و همچنان بخش خنجان لادوشی آغاز نموده است و عملا کار در ساحه جریان دارد. به منظور تنظیم بهتر تردد وسایط ترانسپورتی و همچنان سرعت بخشیدن به این پروژه ملی، شورای سالنگ ها از اول ماه سنبله سال روان هجری شمسی برای تردد وسایط باربری میگردد. اما تردد وسایط مسافربری از مسیر بدیل جریان دارد. وزارت فواید عامه از هموطنان عزیز و دریوران تقاضا می نماید که الا ختم کار کنکریت ریزی این شارا از حوصله مندی کار گرفته و با وزارت فواید عامه همکار باشند. د سالنګ لوی لارې د جوړېدو چارو څخه موټر چلوونکي او د دغې لوی لارې مسافر خوښي څرګندوي او له اسلامي امارت څخه مننه کوي. د دوی په خبره د دې لویې لارې د سړک په بیا جوړېدو سره به یې ستونزې حل او اسانتیاوې ورته رامنځته شي.
د یادونی ورده چې سالنګ لوی لار د افغانستان یو له لویو لارو څخه ګڼل کیږي چې د هیواد یو شمیر ولایتونه له پلازمینې کابل سره نښلوي او پر دې لاره د خلکو تګ راتګ خورا زیات دی. په ننګرهار ولایت کې ځوانان د خصوصي پوهنتونونو د فیسونو د کموالي د غوښتنې تر څنګ د معیاري زده کړو په برابرېدو ټینګار کوي. دوی دغه څرګندونې په دې ولایت کې د یو خصوصي پوهنتون د کانکور او ماسټرۍ برنامې د ازموینې پر مهال وکړې. د ننګرهار پوهنتون مسؤلین بیا پر پوهنتونونو د سار د خبرې تر څنګ زیاتوي چې د لوړو زده کړو وزارت تل په خصوصي پوهنتونو ټینګار کوي چې فیسونه دې خپلو لګښتونو ته په کتو راکم کړي. نور حال زموږ د همکار سبان ساحل په ریپورټ کې. د لیسانس او ماسترۍ لپاره ازموینه دلته ننګرهار کې د خراسان پنتون له لوري له 300 څخه د لیسانس او ماسترۍ برنامې په پار ازموینه واخیستل شوه. د دغې ازموینې ګډونوال ځوانان په ټوله کې له خصوصي پوهنتونونو غواړي چې پیسونه دې روان بد اقتصادي وضعیت ته په کتو راکم او زده کړې دې په معیار برابرې کړي. صدی مشکلات زیات دي، نو خصوصي پوهنتون هم یو دا هیله ده چې خپل هغه کوم فیسونه چې دي په هغه کې د لږ کمښت راولي تر څو د افغانستان ځوانانو کړی شي خپل تعلیم په لوړه کچه مخې ته بوځي. موږ هیله دا ده چې دغه ځوانانو ته د معیاري تحصیل په برابرولو کې او د فیس او د فرزند د فیس د کمولو په برخه کې ورسره همکاري. د دغه خصوصي پوهنتون مسولین وایي دوی لپاره د معیار د ساتنې لپاره هڅه کړي او خپل لګښتونو ته په کتو یې تر ډیره محصولینو سره د پیسونو په برخه کې له تعادله کار اخیستی. سږ کال خو د پوهنتون مشران په دې باندې ډېر زیات ټینګار کوي چې لا به هم موږ سهولتونه ورکوو، لا به هم کوشش کوو چې په معاصره ټکنالوژي باندې زموږ درسي بهیر استوار وي او ولاړ وي. نو دې برخه تاسو خراسان د هغه د ابتدا نه تر اوسه پورې هم د ژمن پاتې شوی دی او اراده هم دا ده چې د خپل دغه لیول وساتي. لا هم سره دې چې وروستیو پیښو په ټولو پوهنتونونو باندې خپل مثبت او منفي تاثیرات درلود. په همدې حال کې د ننګرهار پوهنتون مسؤلین وایي د لوړو زده کړو وزارت پر دوی ټینګار کړی چې د خصوصي پوهنتونونو او دولتي پوهنتونونو ترمنځ فاصلې راکمې او د خصوصي پوهنتونونو تدریسي بهیر له نږدې وڅاري. دوی همدارا زیاتوي چې د لوړو زده کړو وزارت تل هڅه کړي چې خصوصي پوهنتونونه دې ته حاضر کړي تر څو پیسونه خپلو لګښتونو ته په کتو راکم کاندي. لوړو زده کړو وزارت د اصولو مقرراتو په اساس باندې د اری پروسې لپاره حیات ټاکل شوی ده چې یو پروسه یې د خصوصي پوهنتونونو د څارنې حیات ده. یو حیات چې پم دا ده چې دوی راشي، دوی د درسونو نه لیدنه وکړي، د دوی د معیارونه لیدنه وکړي او د دوی هغه پروسې چې دوی لپاره لازمي دي هغه پام کې ونیسي او تر څو ترسره کړي. لوړو زده کړو وزارت تر ډېر حد زیات کوشش کوي چې په خصوصي پوهنتونونو دا د فیسونو پاکله د هغوی څخه همکاري. د یادونې وړ ده چې موده وړاندې د دولتي کانکور ازموینې پیل اعلان شوې چې د دې ولایت سلګونه له 12 ټولګي فارغان پر دې ونتوانېدل چې خصوصي پوهنتونونو ته بریالي شي. نو اوس مهال ډیری هڅه کوي چې لیسانس د کچې زده کړې په خصوصي پوهنتونونو کې بشپړې کړي. اوس هم لنډ خبرونه. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د افغانستان د تازه میوو او سبزیو له یو شمیر سوداګرو سره وکتل. یادو سوداګرو په دغه کتنه کې وویل چې دمګړې له هیواد څخه بهر ته د تازه میوو او سبزیجاتو په صادراتو کې زیاتوالی راغلی. د افغانستان میوې او سبزی اوس ډېری هیوادونو ته صادرېږي. خصوصي سکتور خودکفا شوی او په بېلابېلو سکتورونو کې د پام وړ پرمختګونه راغلي. هغوی همدارنګه خپلې ستونزې د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره شریکې کړې او وی ویل چې په تورخم کې د رامنځته کېدونکو ستونزو له امله سوداګر او افغان بزګران زیانمنېږي. په ورته وخت کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په دغه کتنه کې وویل چې هیڅوک باید د سوداګرو پر وړاندې ستونزې رامنځته نه کړي او باید د سیمې د هیوادونو ترمنځ په اقتصادي او سوداګریزه برخه کې د اسانتیاو برابرولو هڅې وشي. نوموړي سوداګرو ته د ستونزو د حل ډاډ ورکړ او وی ویل چې اړونده ادارې هڅه کوي چې په تورخم کې د افغان سوداګرو پر وړاندې شته ستونزې حل کړي. د قانونو او پټرولیم وزارت سرپرست مولا هدایت الله بدری پنشیر ته د خپل سفر په ترڅ کې دغه ولایت د قانونو له ریاست څخه لیدنه کړې. د قانونو او پټرولیم وزارت په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوی چې د قانونو او پټرولیم وزارت سرپرست د لیدنې پر مهال د پنشیر ولایت د قانونو ریاست د مسؤلینو د فعالیتونو راپور او د ستونزو او وړاندیزونو د اوریدو تر څنګ د زمردو قانونو پر اغیزمن مدیریت او د کان کیندنې پر ښه تنظیم ټینګار کړی او هغوی ته یې لازمې لارښوونې کړې.
کړي. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست په دغه سفر کې د پنشیر ولایت له کاني سیمو په ځانګړې توګه د نقرهخانې له اوسپنې کان څخه هم لیدنه کړې. په کابل کې د پاسپورت لوی ریاست لپاره آنلاین نوملیکنه پایل شوه. پاسپورت ریاست د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي ټول هیوادوال کولی شي چې په کابل کې د پاسپورت اخیستلو لپاره د آنلاین غوښتنلیک له لارې نوملیکنه وکړي. خبر پاڼه کې راغلي ټولو متقاضیانو ته به د نوملیکنې له بشپړولو سره هممهاله د سیستم له لارې د مراجعې نیټه هم ټاکل کیږي. د یادونې وړ ده چې د پاسپورت لوی ریاست آنلاین فورم د هرې شنبې او درې کاري څانګې د هرې سه شنبې په ورځ د ثبتنام کولو لپاره پرانیستل کیږي. کانادا د هغو افغان کډوالو تمویل بند کړ چې په پاکستان کې د کانادا د ویزو په انتظار ناستی. کانادا ژمنه کړې وه چې هغو افغانانو ته به د کډوالۍ ویزې ورکوي چې په افغانستان کې له کاناډایي ځواکونو سره همکاري کوي. په افغانستان کې د اسلامي امارت بیا واکمنېدو وروسته ډېری دغه افغانان پاکستان ته تللي او کانادا ته د تللو په تمه دي. دغو افغانانو ته د کانادا د کډوالۍ ادارې پیسې او امکانات برابر کړي وو. اوس د کانادا د دولتي تلویزیون د راپور له مخې د کانادا حکومت پاکستان کې دغه افغان کډوالو ته د سرپناه پیسې بندي کړې دي. د ادارې ویلي چې دا یو موقتی کار و ځکه پناه غوښتونکو سرپناه ته اړتیا درلوده څو په دې موده کې خپل اسناد برابر کړي. ټولګټو وزارت وړ او مسلکي کسانو ته د کار سپارلو او تخنیکي او مسلکي کدرونو د جذب په موخه 22 مسلکي بستونه د آزادې سیالۍ له لارې اعلان ته ورکړي وو چې شاوخوا د 400 تنو ګډون کوونکو څخه ازموینه واخیستل شوه. دغه وزارت په یو خبره کړې خبر پاڼه کې وایي دغه ازموینه چې د ټولګټو وزارت د یو شمېر مسؤلانو په شتون کې واخیستل شوه د یاد وزارت تخنیکي معین ګډون کوونکو ته ډاډ ورکړ چې دغه پروسه به په بشپړ شفافیت سره ترسره کیږي او زیاته یې کړه هغو کسانو چې په دغه ازموینه کې ډېرې نمرې ترلاسه کړي دي په اړونده برخه کې به په دندو وګمارل شي. فاتح زیاته کړې چې که چیرې کوم ګډون کوونکی د ازموینې د پروسې په هکله شکایت لري کولی شي چې درې ورځو په لړ کې خپل شکایت د اړونده مرجع سره شریک کړي. د ننګرهار ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست په هڅو د نړیوال خوراکي پروګرام په مالی مرسته لالپوري ولسوالۍ کې 1542 اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته شوې. د معلوماتو له مخې په یاده مرسته کې هرې کورنۍ ته 50 کیلو بړه، 6.5 کیلو دال، 5 لیټره غوړي، 30 پاکټه مالګه، 30 پاکټه د خوارځواکۍ مواد، 30 پاکټه د خوارځواکۍ ضد، یو پاکټ سوپر سیریال او 1500 ګرامه مالګه ورکړل شوه. د ننګرهار ولایت په خوږیانو ولسوالۍ کې د افغان بیسیم مخابراتي شبکې په مالی لګښت د والیبال پیل شوې سیالۍ پای ته ورسېدې. مسؤلین وایي په دغه سیالیو کې 28 لوبډلو ګډون کړی و چې 10 ورځې دوام وکړ. لوبغاړي د دغه ډول سیالیو د دوام غوښتنه کوي او مسؤلین موخه تفریح او سپورت ته د ځوانانو هڅول بولي. د ننګرهار خوږیانو ولسوالۍ کې د 28 لوبډلو ترمنځ پیل شوې د والیبال سیالۍ د سیکارام مېلمستون په بریا پای ته ورسېدې. د دغه ولایت د بدني روزنې او سپورت امریت مسؤلین وایي په دغه سیالیو کې ولایتي لوبډلو ګډون کړی و چې 10 ورځې دوام وکړ. دغه لوبې په څیر باندې به دوامدار دلته ټورنمنټونه، دلته لوبې د ځوانانو لپاره د سالمې تفریح لارې چارې دا انشاءالله چې برابرېږي او دغه خلکو ته هغه محرومیت چې په تیر کې د دوی وو د هغې محرومیت نه به انشاءالله چې خلاصیږي. ورپسې د دې ټورنمنټ په اړه باندې دې ټورنمنټ 10 ورځې ونیول. په همدې حال کې د سپورت لوبغاړي په دغه سیالیو کې د ګډون له امله خوښي ښایي او د دوام غوښتنه یې کوي. ډیر زیات خوشاله یو چې په داسې یو تورنمنټ کې مو اشتراک وکړ او الحمدلله زموږ لوبډله اتله شوه. د سیکارام مېلمستون او افغان بیسیم مخابراتي شرکت نه ډیره مننه چې داسې یو خوندور او شاندار تورنمنټ د لوبغاړو د سیلبین لپاره په لاره اچولې. خو په دې امنیت کې د هغې د کور ودانې چې ځوانان تشویقي او داسې یو تورنمنټ یې په لاره اچولې چې هلته موږ راغلو تر څو فاینل وکړو موږ وګټو. د افغان بیسیم نه د شرکت نه ډیره مننه کوو چې د تورنمنټ سپانسر یې کړی. د دغه سیالیو جوړونکي او مالی ملاتړ کوونکي د افغان بیسیم مخابراتي شبکې مسؤلین بیا د دغه سیالیو موخه تفریح او سپورت ته د ځوانانو هڅول ګڼي. موږ همیشه کوښښ همدا کوو چې د ځوانانو لپاره داسې زمینه مساعد کړو چې خوشبختانه د سیکارام
د والیبال سیالی هم د افغان بیسیم په مالی ملاتړ سپانسر شو او آینده کې هم همداسې پلانونه لرو. چې خدا ده چې موږ خپلو ځوانانو ته خپلو ولسونو ته هغوی ته د یووالي پیغام ورکړو، ټول په یو ټغر راټول شي، څو شېبې هغوی ته خوشحالي ورکړو او د هغو مصروفیتونو نه چې دوی ته ګټه نه کوي د هغې مصروفیتونو نه راوب. د مسولینو د معلوماتو له مخې په تیر کې هغه ولسوالۍ چې د جنگ جګړو له امله ځپل شوي او ځوانانو ته د سپورت په برخه کې هیڅ کار نه دی شوی، دوی به ورته ځانګړی پام وکړي. هیره دې نه وي چې د پایلوبې په وروستۍ برخه کې د افغان بیسیم مخابراتي شبکې او د دغه سیالیو د جوړونکو له لورې وروستیو دوو بریالیو لوبډلو ته کپونه او نغدي جایزې هم ورکړل شوې. د لویدیز جرمنی په زیلنګن ښار کې د چړې په یو برید کې درې کسان وژل شوي او څلور تنه نور هم سخت ټپیان شوي دي. د برید داسې مهال شوی چې د صنعتي ښار تازه شپږ سوه پنځوسمې کلیزې مراسم روان و. د بریدګر په اړه ویل کېږي چې لا تر اوسه پورې نه دی موندل شوی. ویل کېږي بریدګر د مراسمو په ترڅ کې پر هغه خلکو باندې ګزارونه کول چې په مخه ورتلل. دغه ښار د جرمني په لویدیز کې هغه ښار ده چې یو سل شپېته زره وګړي پکې ژوند کوي. د دې ښار تاسیس لمانځنې مراسم د جمعې په ورځ پیل شول او په پام کې ده چې یک شنبې ورځې پورې دوام وکړي. د راپورونو له مخې د غزې د خانینس او په ختیځ د النصرت کمپ په سیمو باندې د اسرایلو په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه دولس کسان وژل شوي دي. د فلسطینیانو د رسمي خبري اژانس وفا د راپور له مخې په وژل شوو کسانو کې ماشومان او ښځې هم شامل دي. د راپور پر اساس په دې بریدونو کې لږ تر لږه پنځلس سره نور هم ټپیان شوي دي. دا بریدونه داسې مهال دي چې متحده ایالتونو ویلي دي چې د مصر پلازمینې قاهره کې په غزه کې د اوربند ټینګېدو لپاره د خبرو په وروستي پړاو کې پرمختګونه ترسره شوي دي. د امریکا ولسمشر جو بایدن د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلسکین سره په ټلیفون خبرې وکړې او د اوکراین خلکو سره د متحده ایالاتونو د کلک ملاتړ ډاډ یې ورکړ. د اوکراین د خپلواکۍ د ورځې درشل په مناسبت په خبر شوي اعلامیه کې بایدن له اوکراین سره د پوځي مرستو یو نوی بسته هم اعلان کړه. که څه هم سپینه ماڼۍ د پوځي مرستو د ارزښت په اړه لا تر اوسه پورې ارقام نه دي وړاندې کړي، خو د رسنیو راپورونه وایي چې دغه بسته یو سل پنځه میلیون ډالر ارزښت لري. بایدن دا هم ویل چې متحده ایالات متحدین او شریکان به په هر لاره کې د اوکراین تر څنګ ولاړ وي. او دا هم ورزشي خبرونه. د خوست ولایت د بدني روزنې او ورزش امریت اړوند د والیبال فدراسیون د استازولي له لوري د یاد ولایت د تڼیو ولسوالۍ کې د اتو لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ د سمیم کلب لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د یادو سیالیو پایلوبه د سمیم او شاهین کلبونو لوبډلو ترمنځ ترسره شوه چې په پایلوبه کې سمیم کلب لوبډلې د 2-0 میدانونو په توپیر خپلې سیالۍ لوبډلې ته ماتې ورکړه او اتلولۍ په خپل نوم کړه. یادې سیالۍ د غوره لوبغاړو د موندلو او ورزش ته د ځوانانو د هڅولو په موخه ترسره شوې چې شل ورځې دوام او په پای کې اتلې لوبډلې ته د اتلولي کپ او غوره لوبغاړو ته نورې چمتو شوې ډالۍ ورکړل شوې. د کرکټ له ډګره د هند پیلیس لوبغاړي شیکر دوان په ناڅاپي توګه له خپل نړیوال کرکټ څخه تقاعد اعلان کړ. هغه ویلي د ژوند یوازینۍ هیله یې د هند لپاره لوبیدل و چې پوره شوی او اوس غواړي د غزه یو بل مستحق لوبغاړي ته پرېږدي. نوموړی په 2010 میلادي کال کې د هند ملي لوبډله کې شامل شوی و. تر دې دمه یې څلور دېرش ټیسټ، یو سل اووه شپېته یو ورځنۍ او اته شپېته شل ورځې سیالۍ ترسره کړي. او د فوټبال نړۍ پیژندل شوی ستوري کریستیانو رونالډو د یوټیوب چینل په جوړولو په شاوخوا درې ورځو کې تر 15 میلیونو ډیر مینوال پیدا کړل. دا په لنډ وخت کې د ډیرو مینوالو د جلب یو ریکارډ دی. رونالډو په دغه یوټیوب کې د فوټبال سربیره د خپل شخصي ژوند، کورنۍ او دوستانو په اړه ویډیوګانې خپروي چې لسګونه میلیونه کسانو کتلي. رونالډو په خواله رسنیو نږدې یو میلیارد څارونکي یا پلویان لري. د فوټبال نړۍ دا 9 کلن ستوری دمګړی د عربستان د النصر په ټیم کې لوبیږي. دی په انسټاګرام کې شپږ سوه
ودیش میلیونه، په فیسبوک یو سلاویا میلیونه، په ایکس یا ټویټر کې یو سلو دیارلس میلیونه او تازه په یوټیوب کې شاوخوا 15 میلیونه پلویان لري. کریستیانو په انستاګرام کې د هر اعلان یا هغه پوسټ پر سر چې د یو توکي تبلیغ پکې کیږي د راپورونو له مخې څه باندې 3 میلیونه ډالر اخلي. قدرمنو لیدونکو، له دې سره مو خبري ټولګه پای ته ورسېده. ستاسو له ملتیا مننه. ښه وخت.